او دریم هم الله تعالی به قیامت میدان آسان نکی د قیامت ورځ راځي دی کی شک نستا په دی کی شوبه نستا موږ مسلمانان پر دی می عقیده دا پر دی می زندگی تیر کړی ان یوم الفصل کان میقاتا د فصل د جدای ورځ چې مجرمان او غیر مجرمان سره جلا کیږي دا ورځ مقرره ده ان یوم الفصل کان میقاتهم اجمعین فتأتون افواجا ملائکی با پوجون رازی و فتحت سما و فکانت ابوابا دا اسمان دروازی با خلاصی جی ملائکی برازی و سیرت الجبال و فکانت سرابا غرون با دمزکی پر مخد سراب غندی زلازی و ازلفت الجنت للمتقین جنت برا نزدیکی جی و برزت الجحیم للغاوین جهنم برا شکارا کیش ونزع موازين القسط الله تعالى بد عدل ترازو شاشو كي اجدي به او پولیسرات به اجدي و ام منكم الا واردها كان على ربك حتما مقضيا هر سړی به پر پولیسرات تیری جدا د الله تعالى په صلا دا او چې د اسمان دروازې خلاصيږي الله را شو کیږي و يحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانيه اتو پرشتو بد الله عرش نیولې میدان ته به را شو کی چې د الله عرش میدان ته راشه وسي ټول قیامت انسانان به بې هوښه سي اتل زره اقوام د عالم پراته دي دا به ټول بې هوښه سي که هغې کې انبیا دي که اولیا دي پر دې ټولو به بې هوښه راسي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي زه چې بېرته په هوښ کې راځم په انسانیت کې به زه اول راځم وایي زه چې کله وګورم حضرت موسی علیه السلام به د الله د عرش پښه نیولې او ما ته به دا معلومه نه سي چې موسی علیه السلام بې هوښه سوی نه دی او که د ټولو څه مخکې په هوښ کې راغلی دی الله تعالی به انسانانو ته اولنۍ خبره څه کوي ورته یا ابن آدم انی امسکت لکم منذ ان خلقکم الی یومکم هذا ای د آدم اولاده د کومې ورځې څه چې مې پیدا کړي وس در نن ورځې پورې مې ستې حالات په ډېره خاموشي باندې ولیدل او په ډېره خاموشي مې ستاسو د زندګۍ ننداره وکړه ورته الیوم انستو اوس خاموش راته ودرېږي الله تعالی وایي بندګانو چې د کومې ورځې سه مې پیدا کاست در نن ورځې پورې مې په ډېره خاموشي ستاسو زندګي وکتله الیوم انستو اوس چپه خوله ودرېږي د هغې څه وروسته به اعمال راسي ورته هذه اعمالکم دا مې عملونه دي چې څه مې کړي دي ټوله دغه دي فمن وجد فيه خيرا فليحمد الله كچانيك عملونه کړيو بس د الله حمد ادا کي او من وجد فيه غير ذلك فلا يلومن الا نفسه کبد خير عمل نو بد عمل درس سوي وملامتيا پر ځان باندې وایست دی بچيږي کي الله تعالی و ملائک ته اليوم نختم على افواههم پر دې خلوې مهر ولګو بس فاغه ورځ باندې فاما من اوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا چې کوم چا ته عملنامه فراست الله سور کول سي حساب ډیر اسانه وي فيقول ها امقرؤ كتابي يا دي براز غلي و ازما عملنامه وګوره اني ظننت اني ملاق حسابي فهو في عيشه راضيه ډیر خوشاله زندگی وي و ازما په دنیا کې لدا عقیده و چې دا ورځ راته ګوري و اما من اوتي كتابه بشماله كم بدبخت ته چې عملنامه په چپ لاس ورکی فيقول يا ليتني لم اوت كتابيا کاش عملنامه من النوای ولم ادري ما حسابيا زفدي نه پويدم چې حساب څنګه ده يا ليتها كانت القاضيا کاش نن ورځ زما د مرګ ورځ وای ما اغنى عني ماليا چې دنیا کې ما څومره مال او دولت او ګټه یې ما ته څه نفع ورسوله حلق عني سلطانيا په دنیا کې زما حکومت او امارت او هغه ما ته څه نفع ورسوله الله به ملائک ته خذو فغلو تاسو راونی سه د جهنم زنجیران ور باندې راو ګرځوي ثم الجحیم صلو په دې جهنم یې پسور نه نباسه نو بیا که سړی لمونځ په ښه طریقه باندې کوي نو درېم انعام الله تعالی دا ورکوي چې د قیامت په میدان کې به عمل نامه پراسته لاس باندې او سلرم انعام الله تعالی دا ورکوي چې پر پولی سرات به هغه سړی په ډېره اسانی باندې تیر سي د قیامت میدان دی علماء لیکلي دي د کافرانو د پاره پولی سرات نسته کافران د قیامت د میدان څخه سیده د جهنم په دروازو نه نوزي لیکن د قیامت د میدان څخه بیا پر جهنم باندې سربیره پل تیر سوی دی چې پل لاندې ورسېدی هلته جنت دی الله تعالی ام منکم الا واردها هر سړی به اوس پر پولی سرات تیریږي
چې کله پر پل صراط باندې انسانان را تیر سي د هر سړي ایماني نور د هر سړي عبادات به د ده د پاره پل صراط دي. او ډېر انسانان به داسې وي چې هغې لمنځونه په ښه طریقه باندې کړي، په توجه یې کړي، د هغې نور به دومره زیات وي چې د جهنم لاندې اور به سوړ کړي. هغې به چیغې کړي جهنم به نارې کړي، وایي عجل عجل فإن نورك أطفأ ناري، وایي ته لږ ژر تیر سه، ستا نورانی ایماني نور زما د جهنم لمبې سړې کړې. دا چیغه به جهنم وایي چې ټول انسانان پر جهنم پر پله باندې راپورته سي، الله تعالی به پر دې پله باندې زلزله راولي. او چې څومره کم نصیبه انسانان دي، هغې به د دې زلزلې په خاطر د پله سه جهنم توریاله سي. لیکن چې کوم چا عبادت په ښه طریقه کړی دی، چې د کوم چا زندگی په ښه طریقه تېره سوې ده، پر هغې باندې به هغه زلزله داسې راځي لکه د ګرمۍ په موسم کې د سهار هغه هوا بعد سبا چې خوشبو یې هم وي او ډېر خونک مې پر هغې باندې راسي، نو دی به د هغې بعد سبا په ذوق او په شوق کې پر پل صراط باندې بیده سي. او چې کله سترګې راپورته کوي، و جنت ته به رسېدلي. او چې کوم چا په دنیا کې سجدې په ښه شکل کړي، هغې به د قیامت په میدان کې الله ته پر سجده باندې پریوزي. چې دی د سجدې سره راپورته کېږي، 50,000 کاله ورځ ده دا به هم تېره سوي، حساب و کتاب به هم تېره سوي، او پل صراط به هم تېره سوي. دی چې سترګې راپورته کړي، په جنت کې به سر د سجدې سره راپورته سي، چې په یوه سجده کې به دته ټول حساب و کتاب ختم سي. اوس دغه پل صراط تېرېدل دا د هغه چا په نصیب دي، په اسانی سره تېرېدل د هغه چا په قسمت کې دي چې کوم چا لمونځ په خوشو باندې وکړي او د لمانځه کې د خپل زړه برتنې د الله تعالی کلام ته متوجه کړي. او آخرنه نعمت بدائی چې الله تعالی به بلا حساب و بلا کتاب ډېر ځله دته جنت ورکړي. ما درته ویل زندگی کې که د الله تعالی د دې یو نعمت حساب را سره شروع سي، صرف د سترګې نعمت، چې د دې نعمت بدله نن ټوله دنیا نه لري. زما دا عقیده ده که د یو سړي سه سترګې اخلي ورته ټوله دنیا تا ته درکوم، دوې سترګې در ساخم، که هغه سړي کې عقل وي په هغه سړي کې دماغ وي، هغې ودې سودا ته تیارېدی نه سي. د دې دا معنا ده چې دا دوې سترګې نعمت د دې عوض و د دې بدله او د دې قیمت دا ټوله دنیا نه سي پېښولی. بیا چې ته د دوو سترګو حساب ول ورکوې، ته د دې ژبې حساب ورکوې، ته د نعمتونو د زندګۍ حساب ورکوې، نو ځکه همیشه به سړی دا دعا کوي چې الله تعالی د حساب معامله مرا سره کوه. ځکه پیغمبر علیه السلام وایي من نوقش فی الحساب فقد هلک، که قیامت کې د چا سره مناقشه په حساب کې شروع سوه، هغه خو بیا تباه دی. نو بیا به هغه سړي ته الله تعالی پنځم نعمت دا ورکوي چې بلا حساب او بلا کتاب به هغه سړی جنت له الله بیایي. نو ځکه لمونځ کې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام چې کله معراج کاوه، نو الله تعالی د هغې زړه ورپرې مینځي. حضرت جبرائیل علیہ السلام هغه زړه د انواراتو د ایمانیاتو رډک، ځکه هغه زړه د الله تعالی ملاقات له ورځي، هغه زړه د الله تعالی د ملاقات لپاره ادراک صلاحیت برابروي، هغه زړه د الله تعالی معراج ته ورځي. نو زما استاد لپاره معراج دغه لمونځ دی چې اوس د الله تعالی حضور ته ما وتپېشیږي.